نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وحبيبنا وشفيعنا وسندنا ورحمتنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون الله ودا الله رسول وقرآن شريف كي او پا حدیث و مبارکو که ده نیک عمل ترغیب ورکڑه ده نو ده جمعه که ده تاسو ده نیک عمل برکتو نخیم ده نیک و عمل و برکات لنبه و ده خبر اخکارکو چه نیک عمل ستوی عربه که و تا عمل صالح وی خا عمل نیک عمل بهتر عمل او مونږ پښتانه ورته نیکی وایو د ثواب کار ورته وایو ښه کار ورته وایو نو نیک عمل څه ته وایي زما وروڼو د الله د طرف نه دوه قسمه د شریعت احکام دي یو ته مامورات وایي یو بل ته منکرات وایي مامورات اغه کارونو ته وایي چې نبی علیه السلام فرمایي دا کارو کې الله وی کې منکرات یا منهیات اغه کارونو ته وایي چې نبی علیه السلام فرمایي دا کار مکوي د دې ماموراتم یو څو قسمونه دي او د دې منکرات او منهیاتم یو څو قسمونه دي کم کارونه چې نبی علیہ السلام فرمایي دا کوي مامورات دا غیر لومبه قسم ته فرض وای لکه مونځ شو الله فرمایي اقیم الصلاة واتو الزکا منځو کې او زکات ورکوي دا د الله رب طرف نه مامورات دي او فرض دي که یو سړی یې نه کوي دی فاسق دی نه کولی گناه کبیره دا کولی فرض دی دویم قسم تا واجبات وی دا دا فرض نه لاندې مرتبه لري دا واجب او دا فرض په کولو کې په عمل کې څه خاص فرق نشته دا عقیدې په بنیاد فرق دی که یو سړی د فرض نه انکار کوي ده ته کافر ویل کیږي او که دا واجبات و نیو سړی انکار کوي نو کافر وته نه ویل کیږي نور عمل کې دواړه یو برابر دي څه خاص فرق نه لري لکه نبی علیه السلام مبارک د قربانۍ حکم کوي چې تاسو قرباني وکړئ د لوی اختر میاشت چې راوخیږي نو تاسو قرباني وکړئ اوس دا قرباني دې ته واجب عمل وایي دریم نمبر عمل هغې ته مستحب وای ادا دي د دې مستحب نه مخکې یو دریم نمبر سنت موکد ورته وای لکه مونږ د سار دوه رکعته سنت کو
دیتا سنت مؤکد وی کدا دی اکلل نو دیر لوی ثواب دی پکی اون دا حضور پاک تابیداری دی اکلل دا غا کارون دی که نبی علیہ السلام می شکلی دی که یو ظلنی می پریخی بیل خبر او کدا مسنونات تی و نکل سنت مؤکد یو عطاب پشتا ملامتیا پشتا که تی سنگ دا پیغمبر علیہ السلام زان امتی گانی او داغ دا عشق او دا اتباع دعوه که او داغ اغا کار چه همیشه کرده نکه سلو رم نمبر تبیا مستحب وی مستحب اغا عمل دی چه نبی علیہ السلام ترغیب کرده یو کرد و کرده دا عملم کرده دا سنتونا لگا مرتبه سنت موکد نلانده لری لکه دا مازدگر نمخ که سلو رکاتا نفلشو یا دا ماسخوتن دا فرض منزن مخی یا سلور رکاتا نفل شو دیتا مستحبات وی یا قسم داسی دی چی اغیتا مباح وی اغا کتا که نسخا سواب پکی نشتا او که اغا نکه نگونا پکی نشتا دویم قسم رونو اغیتا منکرات وی منحیات و توید اغیم یا سو اقسام دی یو قسم حرام دی لا تقرب الزنا انه کان فاحشتا وساء سبیلا چه بد عملی مکوی دا بالکل دا فرض مقابل حرام و توی که یو سلی دا کار اک نو دی فاسق شو گناه کبیر دا دویم قسم مکروه تحریمی دی دا حرام و دا مکروه تحریمی میانس که لگون نی فرق دی کم که دا فرض و دا واجب و میانس که فرق ده که یو سلی حرام که نو ام پورا گنانگاری گی فاسق ده او که مکروح تحریمی که نو ام دی گنانگاری گی فاسق ده لگون دا فرقی ده که حرام و تا دا حلال و کافر بشه او که مکروح تحریمی اغی تا دا حرام و حلال و نو کافر که گی پینا لکدیر سیدونا دا زمان پاور که مکروح تحریمی دی دا غیر زان ساتل پکار دی چی منگتی زان او ساتو حرام قطعی ندی خو مکروح تحریمی دی لکه زبا در دا غیر یو مثالو خیم مور مثالو نبی پریدو یو مثالی لکه مثلا دا سمسریق وخا خوانل دی زمان دا امام ابو حنیفه رحمت اللہ علیه پا مستک که دا مکروح تحریمی دی سن که دا حرام و نزان ساتی ردی نبم زان ساتی یا دا کو گوخا خوالن دا زمان پا مذب که مکروح تحریمی دی سن که دا حرام و نزان ساتی ردی نبم زان ساتی خود در جه دا حرام و ند حرام و تاکی او صلی حلال وی لکه زناتا نو دی با کافر شی او که دا دی گوخی تا سوگ حلال وی نو پی کافر که گی نا بالقسم تا مکروح تنزیحی وی مکروح تنزیحی اگا شیده چه زان ساتل تی خدی کدی اکرل نو گناه دا بانده نشتا خو یارا زان ساتل تی خدی چه سالی تی زان ساتی دیتا مکروح تنزیحی وی لکیگی او دیکلل لکه مثلا پا ولارا بانده دوڑه خوالل اس کدا مکروح تنزیحی دی کدی او خوالا بغیر دا سو زرنا نو دا مکروح تنزیحی دا پتا سو بال نشتا گنا دا باندی نشتا یارا بہتر دا دا چه میخوا پناستا کوا او دا چه کم مخ کی قسم دا مباحو میرا تاوی دا دا ادوارو پا دی میانس کرد نو دا شریعت دو قسم احکام شو یو اغا چه پیغمبر علیہ السلام ویوی که دا غیر درجی می دا تاو خولی یو اغا چه نبی علیہ السلام وی مکا و دا غیر درجی می دا تاو خولی اس چه دا کم کارون وی کوا دا دا اقلل دیتا نیک عمل وی او چه داوی کم کارون مکا وزان تی ساتا دا دین رزان او ساتا دام نیک عمل لی نیک عمل یواد دا ندی چه سلی منس کئی دام نیک عمل شو روجنی وال دام نیک عمل شو زکاة ورکول دام نیک عمل شو سنت موکده کول دام عمل صالح شو پا مستحب و عمل کول دام عمل صالح شو لیکن یو سلی تا دا حرامو مقاملو شوا وی نیکم خدای پی خپا کیگی دام عمل صالح دی یو سلی تا مکروح تحریمی ملو شوا وی نزان تی ساتم دام عمل صالح دی او یو سلی دی پا ولال روڑے دا علکہ خیر دی
کما خوانا یار زانتی ساتم دا حضور پاک عام عادت دا ولار دا روڑے نو زانتی ساتم نو بیم ثواب شو نو نیک عمل سشے شو نیک عمل اغد چی حضور پاک کم کارو نویلی دیو پاک اندازہ کا کارو نوکے او چی دا کم نیمان کڑی پاک اندازہ دا غی نزانو ساتے دیتر انو نیک عمل وے دا دی نیک عمل برکتو نو سدی نو قرآن شریف کی اللہ فرمائی دو قسم برکتو نی دی یو دا دنیا و یو دا آخرت من عمل صالحا من ذکر او انسا یو سلی نیک عملو کی کدا ناری نده و کدا زنان ده نو دا دنیا برکت سشو فلنحیینه حیاتا طیبتا دنیا کی بخکل جنور کم ده یو برکت ولنجزینهم اجرهم باحسن ما كانوا يعملون او پا آخرت کی بولا بہترین اجر ورکم دا دو غٹ برکتون دی دا دی دو غٹ برکتون لان دی بیاری ری مرتبی دی دا دنیا کل جن سدی رنبی خو سکون و اطمینان خوشحال جن بتیرے دانا چی مال بدی ریری مال شتک نشتر بدی خوشحال دانا چی بچی بدی ریری زامن بدی ریری زامن شتک نشتر بدی خوشحال دانا چی کور بدی بیلڈنگ مضبوطی نا کوی خکنی اس پروانشتر بدی خوشحال دانا چیز مکی و جیدادون و کارخانی بدی وی کوری را خدکنی نبیا بدی اندل مطمئن و دل بدی خوشحال اطمینان قلبی دل سکون دارون بی دنیک عمل برکت دی زبی یو مثال دا توخی یو بادشاہ تیر شوی دا بلت علاقه ابراهیم ابن ادهم رحمت اللہ علیه بادشاہ دی خو نیک سلی دی یو ذل یو سلی پا دی خوبی نی پا خوب کی ایدم چی یو سلی پا دی دربار کی چکر لگی شاہی دربار تا چو تا پریزیڈنسی وی یا پریم منسٹر ہاؤس وطا وی اغیر کی لگیا دی او من دی تر ریوی ابراہیم ابن ادهم کلک رمت رونی وی یا لکا سکے وی اخران رک شوی دی اغیر پسی گردم ویز اقلو لرا دادا اخ دکتو زیده وی ولی داد سزیده وی اخ دلتا نمیلاویگی دادا بادشاہ محل دی دادا وزیر اعظم سیکرٹریٹ او محل دی دلتا اخ سکی وی کم دیو بورم وی سہرا و بانڈو کی منده وہا اخان پا محلو نو کی سکی سہرا تا زا بانڈو تا زا چتو بو پسی بتلی او خوراک پسی بتلی دا خوطا قمقل وی خلق پا محل کی دن اخ لطول قمقل توب دیوی او نوی پا بادشاہ کی دن خودی لطول امگوری قمقل توب دی دانو بینسا پیلی رکیے گی پرا دی حق بناور کی بدنور حلکیے گی رعیت تا بخپل حقوق نرسے دا گوری رونو بادشاہ نبی علیہ السلام فرمائی وی دا دریو کسانو ملاقات عبادت دیوی دریو کسانو یو کس پکی انصاف دار بادشاہ دے عادل او علیہ السلام فرمائی ویو سو کسان با دا قیامت پرد دا اللہ دا عرش دا سوری لاندی یو پکی امام عادل انیک بادشاہ دے کہ خودے پکی لٹے لٹولی بھی شد آگئی مثال بمدر کم خو غالب دا سیدہ چی بادشاہ نا انصاف دیر گران دے زکاو حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ فرمائی وی که دا فراد دریاب پا غالا یو سپید تن دی ملشو وی دا قیامت پرد بی خدای دا عمر نتپوس کئی لکه دا دریاب پا غالا سپید تن دی ولی مری خلک دی زیزان لوگوری شنن دی ورخ کتا کیو بگوس کی جب دیو سردی نو دا دریاب غالا دا بیام عمر وی مال پا کار دی چی حیواناتو لا دریاب پا غالا گودر جوڑی کم پا کار دی چی پا دی سہراغانو پا دی زنگلون کی ولا حوزو چی دا بارانو بجے مکیگی چی حیواناتو تم تکلیف لی بادشاہ چی لول اسان کارنے دیر گران کار دی کلا مالم پریشان شب چی دا مونگ دا خلق پا غضب دا خدا اختا دی مونگ نیک عمل پریخ دی پا پریشانو سر یورس فیرد یو سو مثالون خیب نو چی دا خوب یولید نو دی چی خوب پاسید پریشان شو واقعی دا خو گران کار دی خدا و مخلوق دوال استا سرا خدا خوشحالے مخلوق بخپکے گی تو مخلوق خوشحالے اللہ بخپکے گی
کدا خدای حق ورکے دا مخلوق تر باندے پاتی کیے گی او کدا مخلوق حق ورکے دا خدای پاتی کیے گی. حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ تے او خطر ہو لے گا ناشنا وی او نصیت راتا ہوگا بی بی عائشہ صدیقہ خوب بی بی عائشہ وکنا دا حضور پاک کشر بی بی دا اخیار سونا دا یو پوٹینے گندے خطے وطا ہو لے گا پوٹینے گندے وی اے دا مسلمانانو بادشاہ وورا که کم انسان دا اللہ دا رضا پا مقابلہ کے دا بندہ خیال ساتا که کم انسان دا اللہ دا رضا پا مقابلہ کے دا بندہ رضا ساتا لے دا بندہ خیال یعنی بندے خوشا لگا خو اللہ خپکو نوی خودے بے دی بندگانو تپری دیرو مدد بہت سرے نکی او که کم انسان دا بندہ پا مقابلہ کے خودے خوشا لگا چی بندر اخبر کار کی خوچ اللہ خوشا لشی وی دا بندگانو دا تکلیفاتو نبی خودے محفوظ ساتی والسلام دا دو خبری وی ذہن کی واجھو میں دیتا نصیت ہوئی بادشاہ دا دا نصیت مکاوا چی دا چلو کا دا چلو کا دا ستا مقابلہ دا اللہ دا خودے سر دی یو خوا بلخوا دا بندر سر دا کوشش کو چی دوالا خوشا لو ساتے که دا سی مقرال چی اس بندہ خوشا لوم خودے خفکے گی نو دا عائشی بی بی نصیت سشو بندہ خوشحالوں خودے خفہ کی گی پری دو بندہ اللہ خوشحالہ کا دا بندگانوں نے بڑے خودے ساتھی او کہ بندہ دی خوشحالہ کا او خودے دی خفہ کا بیادا خودے زور تفنگ شاہ نا ابراہیم ابن ادھم کے دا خوبولیت حیران شو او سار وقتی دربار کے ناس تھے اخو بقازیان موداغ زمانی بادشاہان پیسرے بہم کولے یو سلی نیغرا گئے اگا سلی دا سے دے چی دا اگد دے مخ یو روب دے یو حیبت تے چی کم مین گیٹ ماندے کم کسان ولار دی پولیس والا اغیم دے تپوسنو کے جسو کے سکے چی ورپسے پا بل گیٹ کم کسان ولار دی سیکورٹی اغیم تپوسنو کم چی کم دا بادشاہ مخصوص دفتر دے پاگی ورا گئے اگا سیکورٹے والا ہم تپوسنو کے جسو کے کم خواروانے نیغ ابراہیم ابن ادھام لورا گئے او دا سی شکل ام ساجی بگون دے اس گورے اللہ چاہتا ہدایت کی یا لکہ سکے ابراہیم ابن ادھم پا قطوشو چی دا سڑے نیخ پا دے گیٹونو را گے اڑو چاور تو دے چی تو ادھرے گا او سلیم دا سی خیرن خچنو شلے دلی سپلے شلے دلی جامع یا لکہ سکے خیر دی ویسے با دا سرے لرا گلے میں لگی او پوٹے پاکی شپلی مدمکو سلیغ لیوانے او خط ان خوئے روغ دے خدا چھے نیخ پنے غراغی نو معلومی گی دا چھے دماغی جوڑ نہ دے کہ کاس سرے بازار کے دا اوٹل ریسٹورانٹ اگا بازار کے دے التش پکوا وی دا سدے دے وی دے تا دا بادشاہ محل وی وی خواہ وی سوک دے بادشاہ وی زیمہ وی ستا نمخ کے دل تسوکو وی دا ما پلار وی دا اغا نمخ کے دل تسوکو دا اغا پلار اغا نمخ کے سوکو فلان کے اغا نمخ کے سوکو فلان کے وی جی دم رخل پا یودے تیر را تیر شیغی تسرے نوی سواتا وی اوہ من خوی سالی لیوانے دی سالی خو بلشان سالی خود او خیار دا زمانے او خط ذکر نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی سلی نصیت کو بہترین نصیت تے نبی علیہ السلام فرمائی کن فی الدنیا کا انکا غریب دنیا کے دا سے جن تیرہ ولکہ دا ہے ناشنا انسان غریب نے مراد دا بے مال مسکین فقیر نہیں مراد خطا نشی دا سے جن تیرہ کا سوکتیم نپیجے ناشنا دا زان نجور کا مسافر ہے یو مسافر چی دو سلور وز یو دے که دمکی او کدا سینین و عابر سبیل لکه دلاری تیری دون که او نبی علیہ السلام فرمائی مالی ولی دنیا وی دمو دا دنیا سدی وی دمو دا دنیا دا سی مثال دے که مسافر دا اون لانده روز شپتی رکلو بیاتی روان شو چی دا خبر ابراہیم بیاد هم واره دے اسم نے که دا توجوه خوبی مولید بادشی پری خودا لا باز حکمیو کا دان مقبل بادشاہ سنبھالوے نور نشم کولے بادشاہ نے استفا ورکلا دمون بادشاہ نے گندے نجی پہ زور لرکاوانے لرکیے نا بادشاہ پر خود استفا ولی کلا کاغذ او کم چی ددن اللہ نے سکر را غلا ورکلا سلام علیکم دان لبل بادشاہ گورے لار دان اللہ عبادت کی سر شو
بیت اللہ تا مکی مکرمی تا مدینی منوری تا بس لگیا دی دا اللہ عبادت کی دا سی عبادت سمنا دینی علم حاصل ہے لگیا دینی علم حاصل ہے دا نبی علیہ السلام مبارک حدیث مزدہ کی قرآن مزدہ کی اور لگیا دی خپل ذکر و اسکارم کی رعیت ور پسیشو چی دا سڑی بکم زی پیدا کو دا بکم زی پیدا یو ذلت چاہتا پوسو کو ابراہیم ابن ادھم وی دا باچے خوان دے رو کر دا دی غربت و دا دی فقیرے جن خوان دیر دے کم خوان دیر دے و تیوی وی دار ارمد دار خوان دے کورا سکون و اتمنان دا دلو خدا غشی دے کنا وی دار ارمد دار خوان دے وی اوزل می دا مسخوطن من پر جمعات کیو کم تی ناستم او ما تی او خون دی جمعات کارشو گوٹ که کی ناستم چنن بدا طولش پخ پل رب یاد کم اللہ اللہ بکم الا بذكر الله تطمئن القلوب لا الله ذكر چې کې الله سره دې دل جوړ کا نو له اطمینان شو کنه مونږ له ولی پریشان یو مونږ له خدای سره نه دی مخامخ کړي ګور دا سوئچ بجلی کې ورکه نو بل بلیږي او کدا سوئچ د بجلی داغه بلک پلک په دې په نور سړو کې باندې قیمتي قیمتي سړو کې باندې بل بلیږي نه دا سوئچ مونږ له چا سره کنیکشن تعلق رو جوړول پکار دی الله سره چې الله سره مونږ دا خپل کنیکشن برابر کړ او دا سوئچ مونږ هغه سوئچ سوري کې ورکه پلک کې چې هغې کې بجلی شته بلب به بل شي نو مونږ سوئچ کومو پلګونو کې ورکړی دی د خدای نه مازیوه په نورو کې نو رڼا نشته کنه رڼا کم ځای نه ده نشته رڼا اطمینان نشته الا بذکر الله تطمئن القلوب وی جومات ګوټ کې کېناستم خپل رب می یادو خلق رو رو خوارش و زاغ سه اللہ تناستیم دا جمعت امام موزین لار خادم راغی ما تی کاکا سسکه ما دادا خدای کور دیم دلتا بز شپاو کم فی ناو دا شبه لکه دا خو وقف جمعت دا چا خودی نه دا خدای کور دی پری بده دا دلتا شپا کم خپل اللہ یادو وی زاو اغا سر پا باس شو دا مطیو نیوم ریخ کم جمعتو چتو پا پولو دا پاسی غردولم چې پړو نه دیکر وغورځولم لته راکړه لاندې راورغړېدم وی زما یې د الله په ذات قسمی چې زما سر به د یوې پوړۍ نه بلې لراته او د بلې نه به بلې لراته او د بلې نه بلې له ځمکې ته راورسېدم او هغې ټک د پوړۍ سره چې زما په زړه او په دماغو د الله کم انوار او برکات نازلېدل نو هغه نه شمېرې چې کم بل ځای نه دي نازل شوي شپه مې په بیابان وکړه پل خدای ته مې ډېر وژړل ډېر زیات مې وژړل چې الله زه اوس هم په دې خوشحاله ستا په دې عمل خوشحاله د دنیا یو څو ورځې تېرې بشي دا رعیت ورپسې ګرځېده ګرځېده وزیران هده په دې بل سړی کېنو زوی لا ماشوم دی یاره داسې انصافدار بادشاه زموږ نه مخلا نو چې یو ځای کې چا وی هغه ځای یو فقیر ملنګ ناست دی د دریاب په غاړه مونگواری فقیر ملنگ اگه تاوی چی دا پا گسو که خیر گواری دا نا خیر گوختل او پا گسو که سوال حرام ده گناه دا نبی علیہ السلام فرمائی مونگ چی زر دا فقیر ملنگ نوالو نو مونگ دیمت تمالی آگارا که چی کچکولا چولی او سخاب بین تیزی تکی مون نکی اس لنجاو کی دانم نین دی سخاب بین تیزی مونگ وایو دا کمال والا ده و خود اترا سیدلے ده دا مردار ده گناه کبیره والا ده سوال کئی نبی علیہ السلام فرمائے چې څوک په دنیا کې د یو بل نه مسلمان نه سوال کوي د قیامت پر ورځ به په دې مخ کې غوښه نیڅه شروع کوي شریعت په هغه نظر کې شریعت ته ګورو چې کم نظر مونږ ته خدای او رسول خولې دی نو دا سوال کول او دا خیراتونه په کوڅو کې غونډول او کچکول ګرځول د ځان د پاره څوک وي د پلانکي بابا ملنګ یم او څوک وي د پلانکي بابا ملنګ یم او څوک وي د پلانکي بابا ملنګ یم دا ګناه کبیره دا فقیر ملنګ نه دی زان لناسته در یاب پا غالا بانده خدای یادی او یو سادر دی ولی آقا سادر پا یوستن بانده گندی دیکی دی وزیرانو سی که پویورا دل او بادشاہ سلامت دا سکی تا بادشاہی پسی خلق سن کئی بادشاہی دی پری خود دا قیسا دی شو روکلا دا بکم سر شوی رازم ایک وقت خلق در پسی پریشان دی چی واپس دی بوزو پا تخت شاہی دی کینو سمره نوکران بدی سوک بدن مخکز غلی دل سوک بدن رستز غلی دل خلینا بدی خبره نووتی چه خلکو بدل آرامنده واجد دا دلتا ناستی زال لستن ما این داغی گنده
اغي وتي پريگه دا مالا چه خدای کم بادشای راک لنو اغا بادشای دا ستاسو دا اغی بادشای نره رضیاتا بهتر دا انو کرانو خندل چه دا بادشای چه پا دماغو گی بپرق را غلی علاج بولو وی سه بادشای دا ستاسو وی دا ما دا بادشای دا ستنی دا تار نو ویستا دا ریابتی و غردولا وی دا ما بادشای تاسو منه وی دا ستن اللہ پیدا کی اوخو یار بادشای سلامت دماغ کار نکی کن دماغ تک ندی دریاب تستنو غردو لسو بیرا پیدا کئی چی پا میدان دیو غردو لسو کی نشی پیدا کولے دا دریاب کی دا بسو پیدا کئی پوچ پولیسو کی نشی پیدا کولے دماغی خراب شوی دی علاج والا پکار وی دماغ میں نی دی خراب شا میں پیدا کئی وی سیب دا بسو پیدا کی وی خان دریاب کبانو تے حکمو کو آوازیو کہ اے دا دریاب میانو یہ استن میرے دریاب تو غردو لہ میرے بانیو کہ مالا غست پلستن را پیدا کے وی پستر گلون کبولون دا یا استرگا پا خلکی غستن نیولی دا او دا دریاب دے غار دا را غیو دا تیغا ستن رو چھتا کرو لاس کے وارشت لیتا بات شیئی وی نیک عمل دا ذل اتمینان پیدا کی بادشاہ کے غتزان اغس مطمئن نخ کارے دا لکا پدی فقیرے کے جدی دا قفلزان سنگ مطمئن نخ کارے شو او دا نچی گرنی بادشاہی گناہ دا دا یہ مثال بم در کم خواج ابو الحسن خرقانی رحمت اللہ علیہ وفات شو خواج احسن خوڑے لوے سوے دنیا خلق جنازی لرالل دمر خلق جنازی لرالل چی انتظام نشو کئی دے کدا دمر خلق دا سنگ جمعشو تک خواج ابو الحسن خرقانی رحمت اللہ علیہ ریر لوے بزرگمو ریر لوے عالممو او دا اغا پلا دیر اندوان و سکان مسلمانان شیو دیر زیاد خلق دیر مریدانی دنیا خلق رالن او دیکی ما پا دا جنازه انتظار دا جنازه بسوک کئی یو سلیر او چت شو اعلانی وکوی خلقا وی خواجہ سے ما تا یو وسیعت کرد که زما جنازه با اغا سوک کئی چی اغا کی دا سلور سی بتونه کدی سلورو که پکی یو سپت امنینو زمان جنازه دینا کئی رومبی سپت دادی که دبا پا جن کے تحجد نی پریخے و تحجد خوڑی خلق کئی خوچان اشبی پاتی شکن بیماری او دپاتی شکن رومبی سپت بدی چی پا جن کے بے تحجد نی پریخ نمبر ایک دویم سپت بدی چی پا جن کے بے پردی خزی تا نی کتل نو پردی خزی تا ہم خاما خادی غم خادو کدی انسان نظر پی لگی دانا چی نلگ لازی سوک نپاتی کی سوک پا بد نظر و تا گوری سوک پا بد نظر نگوری پا خن نظر و تا گوری اگر طول خلق خویا و شان ندی خویا را دو بلکل نیکتلی پردی خزیتا دو شو درین مسودی چکل بالغ شوی دی نو دن با تکبیری اولانی فوت شوی و تکبیری اولا خامقا فوت کی مولانا شید احمد گنگوی رحمت اللہ علیہ زمان پتہ دار روم دیوبن پتہ کابیرینو کیو دیر لوی محدث محقق تیر شوید یو دلتا مسئلہ کی خلقو گیر که یو جلسے لطلے و دا سلام مستلیمشی دا سلام مستلیمشی مناشنا خبر دا بعد یو پتہ جلسو کی منگم خلق گیر کی دومرا سلام مستلیمشی جوڑ چی علتا که دا منزو وقت قریبی علتا کی جنازی مثلا علتا بلس مسئلی خواہ خلق و خواہ قیدتی محبتی دمرا سلام ستڑی مشی جوڑ سی چی منگنا آگا منز خواہ خدای منز خرابی گی یو زیتا دمونگی اوڑی لوی عالم دی دی صحابی دا علاقی دا گیا بابا جی زمتلیو بیان لا امتلیو چی ما بیانو کا خلق و یو لوی غوبل و دا سلام و کلام خو خیر ماتی پیو گٹ کدان رو استو یا خلق کوئی سشو یوم ستلی مشی بل میں کدی خلق کو پستلو مشی واقشتم کو خدای دی پکا اوشو ار یورا ترغالا واتے دا تیر عالم یوزے کے میں بابا جیولی دا ما وطوی جی تمی وطا پریخ وطا خدا دروا تا ما ما تا یوسف پتر تولا گی چیز چلو شو مینا وی خلق را باندر آگور شو یوم را ترغالا وزی بلم را ترغالا وزی بلم را ترغالا وزی وی میں چی ملم کلما وی اخیرہ کے کٹ دیتا محبت وی یو عالم راتا دا مفتی سے حکایت کو مفتی فرید سے ابراہیمہ اللہ دا مونگ شیخ ہمو دا مونگ تیرم ہو دا مونگ استاد ہمو دیتا زمانی دلوی عالم تیر سے مفتی سے بلہ دی پا قبر انوار نازل دیتا دیتا مبارک شخصیت
نو بل عالم را تداغنا حکایت کو ای مفتی سیبوی چی وزای که خلق را ترغالاوته دل او ما سره ستلی مشی کول نوی دیر زیاد گنو نو وی شاعت می داغا یو نداتا کی باوری دا و یو بل تاوی چی بیا پی نورزو بیا پی نورزو ام مفتی سیبیر مبارک انسان آقا داد چی خشتا گوندی موسکا وفلا و بی خندل با هر کیفا مولانا شید احمد گنگوهی رحمت اللہ علیہ فرمائی چه غیوام چه خلق منز خرابیگی منز خرابیگی پریمه ده او خلق را ترغاڑو تیدر وی چه ور لما جمع و لالا و تکبیر تحریم یو رکات را نلار منز خمیش لانده که یو رکات لار وی دیار لسکال پس را نتکبیر تحریم لار دیار لسکال پس تکبیری و لالا نفوت شو تاسی بزرگانم زمونگا دارو علوم دیو بند اکابر اللہ دی پا قرون انوار نازل خدای دیر دوی خیر تدار علوم دیو بند اکابر انا غشتی دی چه تا انشاءاللہ یو جمعہ کی برا تراغی بیانو خبرمی دی پوری کولا چه بل صفت بدی چه پا دریم صفت چه اغن با دبولوغ نپس پا جن کی چرتا تکبیر اولا نی فوت شوی سالورم صفت بسی چه سنت خود سکے چه پا جون که با دمازیگر نمخ که چه کم سلور رکات مستحب دی دامم تی نیفات شوی آغا سالی با دماز جنازه کی اوهو خلق حیران دی دا سی پچا که دی شابه خدای مو بخدا سی سالی پیدا که جنازه تیار دا جنازه که خلقم تنگی دی جزر دیوشی گرمیم پکی وی رشم پکی وی ملیم زر دفن کول پکا دی اس علماء سوچ کئی کم پیران و مشایخ دی اغی سوچ کئی یارو تہجد خو منگا خام خواد یو ذلنی با پاتی شوی تکبیر تحریم با مکل پاتی شوی انسان دی جولنا جولم پکی را دی دا سلو رکات رماس بخیل مازیگر نمخ کدا با پاتی شوی پرا دی خود با دیم نظر لگی پا دی غم خوادو که اکثر پل پر دی لری نظر لگی دا بسی که گی چه بار بار غسالی چگی وی چم لوری دمرا نافرمانه در تاواز کم خود رعیت تخل کو کار دی تلوار می دا چی او پیاله او برا اولا نو تی دمرا لیت شد دمرا نافرمانی که ده ما خبره نمانی خضیرال فاطمه وینا لور دی نافرمانه نده لور دی دیر فرمان بردار او نیکه ده ایوالی مال او بنا روڑی وی دا اغی غریب دا غیو جولا جامی دی پر توگیش لیدل ده اگه کوتا که ناس تا دا غزال پرتوگ گرنی بربند خود دلی نشیرات لی پرتوگو گرنی نو بیا برازی نو پیالی او بودر ترولی او چه کل وفات که ده بیمار ده یوولس زامنی ده یوولس زامن یو صلی و لراغی وی عمر ابن عبدالعزیز انصاف ده و نکا ای ولی تسیرانیخ شو تا دڑه والی دوی سی انصاب پیو نکو ویستان مخی چی سمر بادشان تیر شوی دی ویزان پزی باندی زوی لگولی دی زوی گورنر کردی دی زوی وزیر اعظم کردی دی زوی لزیور کردی دی اوستا یول اس بچی دی خیر بغوالی دا بادشای کور که لوی شو تا یوم بگی گورنر نکو یو دیم وزیر نکو یو دنی منصب ورنکو داری بچو سر خوکلل که بد دیو کلل او تا سوائی اللہ او تا وی وی کزما بچی نکانی نو اللہ تعالی قرآن شریف کی فرمایی هو یتولا الصالحین خدای بے انتظام کئی که بچی نکانی خدای بے انتظام کئی روزی دا اللہ پا لازد کئی دا او کزما نپس زما بچی بدان پاتی شو نو ما سر دا بد بچی اڑو فکر نیشه جس پقیرانی اکار دیخ پل کار دیکھئی یو بچی پخپل منصب پاتے نکو لار وفات شو نو امام شافی سیب لکلی دی امام شافی سیب رحمت اللہ علیہ دا مذہب امام وی دیر بادشاہان میولی دل چی داقی بچی پکسو کے خیر غواری نوسی پکسو کے خیر غواری بچی نوسی پا جیلونو کے پراتے دی دیر بادشاہ نوری چی بچی پانسے باندے پانسی شو
او د عمر ابن عبدالعزیز په جون بچی اس پرې خودل یو له منصب ورنکو او یو لسواله موري دل چې د خپل زمانه او د خپل وخت د یوې عراقي گورنران پاتې شوی دی. بادشاہ کم خدای یادیږي خو کم ډیر خلک دي چې هغه په بادشاہ ته ورسیږي نو بیا د خدای یاد نی، بیا د پیسې یادی، بیا د دولت یادی. اکمی لکه سلطان شمس الدین التمش، سلطان صلاح الدین ایوبی رحمه الله، محمود غزنوی رحمه الله، عمر ابن عبدالعزیز رحمه الله، او دارنگی اغین مخی حضرت عمر فاروق والا، حضرت ابوبکر صدیق والا، او حضرت عثمان والا، حضرت علی والا، حضرت معاویہ والا، حضرت حسن والا رضی اللہ تعالی عنہم. خدا کم دی، دا کم قلیل ما هم، دیر کم دی. نو خبرم دا کولا چه نیک عمل حضرت ابراہیم ابن ادہم حاصل کو سکون ملاوش، بات سے نیچ تا خود سکون پکی ملاوش. بی بی فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ دش پی اوزل منس کاو صرف د دو رکاتو نتنیتی و تل ده دو رکاتو ولاله ده ولاله ده ولاله ده اخیر جی پا تحیاتو که ناس تا بانگی ہوئی سوئی اور خلق وی من پا منزه تنگی گو من چی پا منز ادری گو منز اگت شی نو امام تا اغا منزم پا دی پریخ امام تا ملک بلاس جمع شوی چی ادری که سلام مگردو چی دا امام ز برابر کما چی بس پا پکیم ان خطیبی نو دون اوگا صورت تی پکی شورو کن کل پا یوخ پاو کل پا بلخ پاو کل پا یو کل پا بل استاجی چر تا پکی تلیوی دوم را اوگا من پا لکیم بلاس بلکی جمع کری امام تا بی بی فاطمہ سوئی یہ بانگی وی اللہ وی سوالش پا دیو ایلا بیلا دورا کار تا منزم پکی ہوگا دا اتمینان دی دازل سکون دازل اتمینان. نو نیک عمل زمانونو پا دنیا که در نیک عمل یو فیدا دادا که در دلو اتمینان بپیدا کئی، در دلو سکون بپیدا کئی، خوش آلمی. بد عمل مال بدر کئی، دولت بدر کئی، خو اتمینان دلو بدینی، سکون بدینی، خوش آلو بکنی. دشپی بدیم تنشنی، در ودی بدیم تنشنی، دشپی بم پسوچونو کی پرو، در ودی بم پسوچونو کی پرو تی. او هر وقت با پسوچ و پا فکر که چه خو دا دمرا دولتا و پیسا دا ما خلق و سرا او دا برا کیو که برا نکی دا کارخانه می جولا کری دا او دا کارخانه را سو قبضه نکی او دا لیبر او دا خلق را دا شیو ننیسی دا مال می خرس نشی دا زمکا می دا دا دنیا فصل می پکی کری لده دلیو نشی بارانو نشی یر دا غنم می تش لان نشی ایر دا جوارا سینا چی ما تا پاتی شی ار وقت پا سوچنو فکرونو کی ببرو دے اتمنان بنی. حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ شکل بادشاو یو سلید زر اشرفی ورکل زر دینار وطاوی دینار لیر قیمتی سکر دا سرو زرو ویدا با ابو عبید ابن الجراح رضی اللہ عنہ لیو سا دا پیغمبر علیہ السلام زمانہ کی و مشہور صحابیو وی چه ولی ورکی نو لگو تخوا کیو درگا چه دی پا دی پیسو سکی وی خاجی چه سنگور اغی ابو عبیده ابن الجراح لیتی لی ورکا وی امیر المومنین دارا کرده چه دا دل ورکا او کده دخپل ضرورتی و کینی بز دارا دشوی اغوی الحمدللہ امیر المومنین تزا ما سلام و آیا او ما قبول اکلت او فوراً یو وین دیتا آوازو که اے فلان که وین زوال رالا دا لس فلان کلی یوسا دا شل پلان کلی یوسا دا پنزوت پلان کلی دا دیر پلان کلی دا دو پلان کلی تیلے پا غزی خیرات کلا سالی چلال عمر فاروق تیتا پوسو کردی اللہ انہو ویسے چلو شو ویسے قبول اکلا دعایم در تاوی سلامیم در باندی وی وی پیسو سر ایسے چلو کو وی پاسات خیرات کلی بلا تیلے ادا کلا دا ذروع شرپو وی دا با معاذ ابن جبل لیوسی رضی اللہ عنہو دا دا حضور پاک بل صحابی دی تیلے ورکا او بیا خواکی وطاو درے کچی دی پیسو سر سکی چی اغیل تیلے ورکلا اغم ویند تا آواز کلی اے دل تراشا ویند چرال یولا ورکوا دا فلان کی گاوانڈی لی دا فلان کی گاوانڈی لی دا فلان کی لی دا فلان کی لی دا فلان کی لی چی تیلے پا خلاسی دوشن خدی پردین پوری غر آوازو کن بی مونگ لمبا کسی پریدہ کنا توڑی دی ویشلی
نو چې تیلې وکړه نو اخره کې به کې دوه روپۍ پاتې وي وینځلې ورکړو خدا دې کور مالک له یو څه استاد لال حضرت عمر فاروق رضی الله عنه ته الوي ای ورمې کړه وې څه وې وستا سنې وې د خدای سنې مو وې او سلام در باندې و قبول کړه ای پیسو سره څه چلو کو به عمر یو کچه بو عبد بن الجراح سره کړو ټولې وېشلې حضرت عمر و تسو وی قربان و زار دخپول پیغمبرنا وی صحابه طول پا یو سی پت ساتلی دی صحابه طول پا یو سی پت ساتلی دی یو بل ندی خبر اغا صحابیم طول خیرات که دم دا طول خیرات کرد پیسو ما دی خلق سون خوش آلیگی دولت چیز امیر آغا پیشی امیر المومنین تا اختیار دی که بیت المال نجال ورکی اسما برا پکی نشتا دا دا بادشاہ دا مسلمانان اختیار دی کاغذ پلو بچولو اور کولے کزان لے ساتھ علیہ اس گناہ پا کی نشتا صحابوں کی مالدار صحاب ہم ڈیٹ پاتے شوید مال گٹر سے گناہ نہ دا لیکن دا اگوی صفت سکون اگیتا پا پیسا و پا دولت کے نہ حاصلے دا اگیتا سکون پا دے کے ملاوے دا چی پیسا را سرا دا بس خیرات ہے کہ موخل کو لے ورکا زمارونو دا نیک عمل یو فیدا دا دزل اتمینان دی دزل سکون دوی ما فیدا دا نیک عمل سدا ادا اللہ رضا دا نیک عمل اغیطا وی چی منگی دا اللہ دا منشا مطابقو او من پی رب العالمین رازی کو دیتا نیک عمل وی لکی گی زبا مکہ مکرمہ کی حرم شریف کے ناستو ما رمضان می آشوا تاخیری لس روزی وی دیر زیادت رشو دم را رش بو چی منگ با دخپل زین پاسی وی چی تتواف لا او بیا براتلو جانماز با مبروت او جانماز با دی با خلق ناستو جانماز بچا محفوظ نشو ساتل جا گلی بم خلقو سرمونگو تیر ورده خوز اما جانماز دی ناغبو ایده حرم خوستا ندیکن دا خوز اما دی سا دبل دی دبل ستا پاکی جانماز ولی چولی یا خدا پاک دی که خوالکا مونگ دا زینی ولی دی او دا پاکی دون رو دی که ناستو نا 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 چرا پلر زین ندی اگه با توریان مم که ناستر و پاکستانیان مم و چا بارو زیر دم را رشو انتهایی یه ورا سپین گریو دست دیر دا وجود نلاغیرو خشتخ کلی اسم را تا آقا منظر یاد ده دا اندستانه توپه پسر کلی و او خشتخ کلی مدیداره نره جامعه چوله وی او غریب دست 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 دن لزه که تا دا زیارت روز دا زینو مثلا مرگیر یو مرگیر تمی دا بابا دیر دا پوٹے گونده دی را کوٹے گونده دی او زی نشت رازم انگی ازان سر بزی کن نو آغا آواز مولور کرام وزدان سلم کن خوش آلش اردو خوان اردوی بی ناستو چی سنگ که ناست دا بابا نو فورا قرآن شریف لپاسی دم اولی قرآن را لی بی او ما مرگو دیوشو قرآن شریف پولا راوات بابا قرآن شریف راوات تلاوات ای کن ما دغل لار تواف لا وی تواف کن می خرازی با دازیتا لمون نیولی دی بیغم آسا خوشحالشو دی بابا مون سر زیارت رو زم تیر اکلا جمعی رو زم را سر تیر اکلا جمعی مون چیو شو او دی بابا چه تا ما خام لگون دی و پوٹے چه تا بار دوڑای لبا اوتی یا زپ پوی نشم چه اوتی دیکنه دیوتی خو یو سات لگ نو بیارا غش پی مون سر طول پی عبادت تیر اکلا سهر چه جمعی مون او شو ما تا وی چیز خو زم می بابا سکه بس بیغم آسه دستا زیده اخیری اشاره در رمضان دا او دستا زیده غم مکوا او دل تبتی نه نه ویده زم خپل وطن تا کلی تا می تا دا کم زیده ویده را پاکستان می پاکستان که دا کم زیده ویده دا کراچه نما ایولی تاسو پا وقت کل را غلی وی پرون را غلی کراچه نمی توس بیازه یاره وی چه توای مخو پا مال لا دا فضل کرده دا دیده ویده را سره دا او هر دا زیارت پرز ما تا فلیت تیاری زرازم او جمعه پرز واپس سم دامه بس خدای پاک نصیب کرده هر زیارت رازم جمعه لواپس سم دا ٹیکت تیار ما تا پروتی جم زیارت پرز را چم جمعه منزکم واپس سم وراغت او سیتمینان پده که حاصل لگی الانگی سونا پیسی پا لگی پا هر افتک که دا سونا پیسی لگی گی دوست آغا او ما چه دا آغا عبادت که مولید بودا سپینگیری سره او دا آغا توافونه می ولیدل یارا ما انشاءالله العزیز دا دیر پاک سره دیو نیک انسان دی اصل سیز دا نیک عمل آغا دا زلو آغا سکون او اتمینان دی بس پس دلکی سکون و اتمینان داشت بیاد انسان پروانی پیسش توکنش دا
لوکشتا او کنشتا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرمائے اللہ وی دا خدای نا سوال کئی دا سی جن را کا چیزا یو رز اوگی مو یو رز نار موڑی ما یو رز نار و یو رز موڑ ولی پخ پلوی وی چه کل اوگی شم نو اللہ تا تا بفریادو او چه موڑ شم نو ستا شکر بادا چه امیشه موڑی نو تا تا بفریاد بیا سنگا کو او امیشه چه ناریم ستا شکر بسادا کم گونه سوچ بکار دیکنه انسان اللہ موایو بس زمان دا اطمینان و سکون پا دی پیسا و پا دولت کرده دا سلاش چه دا یورپ و گوره حیران بشه خلق دا یورپ سی پتو نکی زمان دا قسمی دا چه سونا پر تاریخ گورم او دا حالات دا یورپ و دا استیلیا و دا فرانسا و دا سواتوی لگی گی برطانیا و دا امریکی و دا جاپان گورم جایم کم سکون اطمینان چه من خلقو تا حاصل دی والله گوره کاغی خلقو تا حاصل دی نن دا جرائم و لویا شرحا زبردست جرائم پا امریکا کی کی گی اگر معلومات خدا یو مسئلہ دا زمان میڈیا زمان دا ملک او دا مسلمان پرتوگو باسی دا اگوی میڈیا دا خپل قوم و دا خپل وطن پرتوگنو باسی تا یو سیپت دی پکی دا اگوی میڈیا دا اگوی اخبار رسالہ دا خپل وطن و دا خپل خلق و جامعنو باسی زمان دا باسی دے فورا بیا خوارہ کی گرنی تاسو ورش قتل و قتال تڑیر دی او سی بخز نر پا اغا غم کی مبتلا دی چی شراب عام دی دی شراب و پیسی نشی پیدا کولی نشی پیدا کولی شراب اغیل پارا وی عرصہ کئی تس بلندن کیو گولی وی دی دا توریان دبا یو دوست دیو منزل امرا غلی دی مقرد که ما تا پوسو کو ما تیوی پی اتمنان جو نشی تیرولی چی بارو دی اغا توریان دی وی پچالا دی پی اکوز پیسی دینا دی دا سی خلق دی دا سی پا امریکا او بیا بدملی پا کسو مرد اخو دا خواهشات و زمانه دا جنه دا تا سر خوشحاله دا خوده را خده خو که معمولی مستا دا طرف ناغی تا صدمه و رسیده لباس دا غم دا لدیر دی ابا درمان دی فورا رپورت کئی زن بدن اخو پا رپورت که دو فیدی اغیی ترسی تا دا تاوان دی پکی پا دی خلواسی دا مونگ دا حکومت دا خلق میرا بانه دی سړی به تبایی تبایی به وشي بربادي به وشي را سړو سم نشته او که ښځې له سپېړه ورکړه انساني حقوق پیمال شو ښځې ترې نقصان ورسو جون خو بغیر دې نه تېرېږي خامخا به اصلاح کې د ښځې ناقص العقل ده بې اصلاح خو به نه پرېږدي نو هلته کې چې معمولي ښځه لاړه او لږ د خاوند د طرف نه ورته ډوډۍ کمه شوه د خاوند د طرف نه د هغې ازادي سلب شوه رپورټ یې در باندې وکړ بس دلی کار وکړه دا نبی اخلاص هم کی حکومت مہر با مورکے چھے کسا دا نکاح پا وقتی دی ورسا مقرر کردی بل میڑا گو کی قسم میری دا اللہ پا ذاتی پا دی جماعت کے در تناسیمی وصلی رہتا خبر اکولا وی سڑی خزا دقا صداقب پا مخ کے گنٹی بوتو شی او دا خزا با فورا بار با سڑی و دی پلان کشتا کورکے ولی ابا پا منڈا ولی رو سے چل دی بدا میں دوست دی دا خاون پا مخ کے بدا آغا خزا سڑی سر پا موٹر کے گی نوزی با درور پا مخ که برا دا خور سری سر موٹر که کی نوزی با دا پلار پا مخ که با لور سری سر موٹر که کی نوزی با دا زوی پا مخ که با مور سری سر موٹر که کی نوزی با نشی ویلی که دا اولی زی دا دا ما بوای فرند دی الگ دوست می دی الگ کوی دا دا ما گرل فرند دی جنه دوستا می دی غاق نشی کولی که دی اوی چی ولی جیل لبزی خواه تب تم که وقت پل ازادی دی کوا تا داغی پازادی کسی دی تا جن دی دا اتمینان دی دا سکون دی دا چادر برداشت کنی شی یو سالی ماتا دا سید پتنز گندی وی یار جنو دا پا یورپ که ازادی دا و اسلام دلتا پا منگ ازادی بنده کردی دا ما بی او یورپ که بتا تا ازادی ملو شی خو گوری خزی تا بریم ازادی ملویگی دا موا چه ما تا با ازادی و زما سخ وقی زبا کم تا تا با ملاو چه خو خور تا با دم ملاویگی لور تا با دم ملاویگی مور تا با دم ملاویگی خز تا با دم ملاویگی بس ترگی خطت دا موا چه زبا ازاد گردم با پردو جنا کو پس تا دا کور جنا که بام پردو لکانو پس ازادی گردی اسلام چه کم اخکول معاشره مونگل را کرده دا زما دی قسم پا خودی گدا بلدشتا ما دیو سلی پا خپلا وی پا یو خاده کرا تا اللہ گوا دی وی وی جی زوی میں دیر زیادنا فرمانا دی پلندن کی
ډیر نافرمانه دي اوس عدالت کې ګیرې دوا ورته کوه مسنا څه ګیر دی وی ښځې پرې رپورټ کړی دی نو چې ښځې پرې رپورټ وکړو ولې وی سپېړی تېستې وه یو سپېړی د ښځې نېستې وه سپېړی پېستې وه نو هغه پرې رپورټ کړی ده سپېړی ولې ستا نو وی تا ته پته ده چې هلته کې یار سره تلو یې نه به ځي اوس وی لوی غم دی مې څه غم دی اوس یې عدالت ته ځان نشي خلاصولو جرم ورکوي او قید سزا به هم ورکوي دا ښځې ښځې کړې ده دا څه ژوند دی زندگی او اسلام او دا الله سره ربط او جوړ چې موږ له کوم ژوند را کړی زما دې قسم یې کې دا زندگی بل ځای شته ښه مزېدار د کور وځه خپلې ډیوټۍ له ځه خپل دکان له ځه خپل پټي له ځه سل فیصد دې زړه مطمئن دی چې زما په کور کې زما ایا محفوظه ده داسې ده که نه ده زما د خور زما د ښځې زما د مور زما د لور زما د بچی ایا بالکل محفوظه ده سم نشته هلته ستا مخکې ستا د زنانه و د جینکو حیا محفوظه نه ده ژوند دا دی چې اسلام درکړی دی زما یو دوست په جاپان کې تجارتي کار کوي وی مونږ هلته خو دا ګایډ که نه سړي نه مخکې نو په دې کارخانو مرخانو یې ګرځوي ځکه ترجمانی هم دلکه یو هغه دوکانونه هر څه هغه ته معلومه وي تا ته نه معلومېږي نو د هغې خپلې دفتر وي چې کوم سامان اخلي هغه هلک یا جینۍ ګایډ به درسره شي نو په دې کارخانو د بازارونو ګرځوي اسانه باندې په لږ وخت کې به ډېر کار وکړي او ترجمانی به دې هم کوي مونږ څه سامان اخېسته نو یو جینۍ وه هغه زمونږ ګایډ ورهنما رانه مخکې مونږ ورپسې یو نو هلته یو ټرین نه مونږ کوس شو تیز رفتار ټرینونه دي نو هلته بیا پلیټ فارم ځمکه کې لاندې و مونږ برختو هغه متحرکې پوړۍ دي په هغه چې خپه پکې دي نو سړی په خپله پکې روان وي وی په هغه متحرکو پوړو باندې روان یو وی څه یو پوړۍ لاندې تله په هغې خلک لاندې کوزېدل پلیټ فارم ته مونږ برتلو وی دی جینۍ هلته یو بله ښځه ولیده خپل جاپانۍ خپل سره ټاټه وکړل خو چې بره مونږ وختو دا جینۍ مونږ ته وایي دا ګایډ وایي که ستاسو خوښي زما مور لاندې کوشو ده ورسره منټ میلاوېږم مونږ چې میلاو شوه دا په پوړو ورکوس شوه وایي مونږ ورته کتل دا جینۍ هغه خپلې مور سره میلاو شوه یو بل ته ورته رغاړه وتله او ښکلا ښکلې کړل چې هغوی کوم خپل رسم و رواج زیات نه زیات یو منټ دوه منټه ولګېدل جینۍ مونږ پسې واپس راوختل چې راوخته وایي چې یاره تاسو خفه نه شئ ستاسو وخت مې ضایع کړ ټایم خو هلته قیمتي دی زمونږ دا ټایم خو قیمتي نه ډېر زموږ دار مدار چې ګورې بل خفه نه شي او ما تاسو وخت له ضایع کوي مونږ ته چې نه هېڅ خبره نشته دی دا څوک وي دا د ما مور وه نو ما خیر دی لږ وخت به ورسره زیات اخېستې وی شل کاله پس مې د مور سره ملاقات وشو بیس سال پس ودې پېژنده څنګه وی په انټرنیټ یو بل وینو په انټرنیټ یو بل سره ملاقات کوو خو مخ په مخ شل کاله پس ما دا مور ولیده او خدا ولې وی نه هغې سره دومره ټایم شته چې ما سره ملاقات وکړي نه ما سره دومره شته چې هغې سره ملاقات وکړو اوور ټایم کې خلک چلیږي تپوس وکړي ما ته پته ده اوور ټایم کې آټ ګنټې ډیوټي ده په هغې کار نه کېږي دومره ورته شراب او د خوردونو سامان ګران دی چې په هغه خپلې ډیوټۍ مزدورۍ کار نه کېږي لازمن به آټ ګنټې اوور ټایم کوي شپږ ګنټې به کوي پنځه ګنټې به کوي دا ژوند دی او بیا څه بیا دا چې ډوډۍ هوټل ته لاړ شي هوټل کې به ډوډۍ خوري برګري وغیره خوري دا ډوډۍ نه چې په لاوڼ کې ورماته کې دا ون ورماټه ولله که په دنیا کې شتا ګرځې تپوس وکې وګرځې په لندن او امریکا کې او په برتانیه کې وګرځې که تاسو مال لاهور پیدا کې جرم بدر کم یو سړی پیدا نه چې تلو لاهور کې ډېر قیمتي هوټل لا ساده سړی ولې لا کې چلته وخته ناغه وی چې دا اوس په قیمتي ډوډۍ راوړي نو هغه بیره ته وی لاون راوړا اوس هغه د دې هوټل او بیرګان د دې قیمتي غیرت انکار نه کوي را پیدا کوي بدل شي وی څه شي وی لاون هغه چې سنگ لاړه هغه وی چې سړی سنگ دی دغه ته وی چې سړی خو لاون غوړي لاون څه شي دی چې چیز دی هغه وی چې یاره سړی سنگ دی سړی پټان هه ودری ګروس په لاون معلوم کو انټر کانټیننټل په خور پیسې ته ټلیفون وکړو یو پښتون هغه لاون غوړي څه شي دی هغه وی چې شملې براوالې دا چل بوسرو کې دا چې دغه لاون شو لاون یو تیار کې کیه خو چې بل لورغه وی دونه بل کې بل روپې وته وی هغه وته چې د خدای نه بخت په دې خود ما چر کېده ما خو لاون دی لاون چې پیسې په لګي ولګي وینې لاون باندې پیسې لګي لګي دي استاد پر موږ پیسې ته ټلیفون او کاغه باندې خرچه ډیر رااله ولله کې دنیا کې د لاون پیدا کې دا کچالان زیال دا چې ورته کینه په کې د جوار روډه او ماته کې سوچ غوړي به بیل یو قاشو غور واچې ها چې زور ورکې نو تبه خپل خلیته
په سوچ کې چې دا به زه خپلې خولې ته چټاسې کړي د بشیر جان خولې ته دنګلي په ځای نه قلارېږي. دا والله که دا د لاوړو او د قچالانو او دا خپې دی ورته را ماتې کړي که دا دې په دنیا کې دا رزق پیدا کړم نه شي پیدا کول. تا ته ګورې حقیقت ویم چې څلور پنځه بچي د سره ناستې شکور ته او یو دی ماشوم د پوزم پاکې او هغه سره ډوډۍ هم خورې او تا ته بابا بابا کوي. والله که د بابا دا لفظ په دنیا کې پیدا کړي دا اسلام کې دی. هغه ماته وایي چې ما سره جاپانی راغې دلته وی دلته کې خلک ځای په ځای ناست و په حجرو کې ډډې لګولې وې خندا خوندي و ګپې شپې او بیا هم ډوډۍ راوایستله او په یو ځای مو خوړله او بازارونو کې و چې دا خلک روغ دي که لیونیان نه دا خو الحمد وی دوی څه کار قصب نه کوي دی خوري څه موږ خو چې نیک ښځه به ځان له ډوډۍ خوري سړی به ځان له کوي هوټل ته چې لاړ شي ښځه به ځان له ډوډۍ وي خاوند او ښځه به یو ځای وي یو به خپل بل ورکوي ښځه به خپل بل ورکوي یو به خپله خوښه ډوډۍ خوري بل به خپلې خوښې ډوډۍ خوري فلیټونو کې بوسیږي بچی چې ته لږ معمولي دغه شو بس هغه ځان د خپل سیسټم به چلی دلته کې شته ځکه نه ښځه خو ورته په ډوډۍ وخوره وی بل خپل ورکړه نو کیړی ته بیا سوچ کوه چې ملا باندې بیا ځان له ښه مضبوطه تولیه تړه چې ښځې ته یې خپل بل ورکړه یا چې زه جوړه راوړې او ښځې ته وی راکړه که نه پیسې جوړه مې دله راوړه ښه زه پیسې درکړم چې دې نه شم کولی څه دپاره دې کولم هلته به ښځه خپل بل ورکوي سړی به خپل ورکوي خزه بدان لخپل سپلې دي سړی بخپل سپلې اخلي خزه بدان لخپل جوړه دي سړی بخپل جوړه اخلي او نه یو ځای ډوډۍ شته او نه ټیم شته چې یو بل سره یو ځای کېني دلته خو بې غمه صاحب په حجرو کې ناستې با لختونو ته ډډې والی دي او پردي غیبتونو باندې سر دي او جمعات کې کېني او بس جمعات کې براته وشي صاحب پردي غیبتونو باندې سر دي ګپې دي او شپې دي په حجرو کې وګور دا د موږ د خلکو دا په خادو کې ودونو په دې غمونو کې چې یو ځای کېږو والله که دنیا کې دا سیستم پیدا کړي څومره دی اطمینان او دې نه مخکې اوس خو لا حجرو ته غټ غټ دیوالونه دی نه مخکې حجرو ته دیوالونه هم نه د ټول کلي خلک به یو حجره کې ناست و نیمې شپې پورې به ګپې شپې لګولې هېڅ پروا به نه وه. دا شی په شا کې دی زما وروڼو د اطمینان او سکون دا مو چې په یورپ کې اطمینان او سکون دی هغې خلکو نه ته نه خبر هغې ستا معاشرې ته پسخېږي هغې وایي چې دا لا څنګه خلک دی چې د نوسیو کړوسو ته ورسېږي او یو خاندان اتیاو ته ورسېږي او بیا هم یو ځای اوسېږي دا پیریان دي او که د انسانان دي او دا برقو کې څنګه ګرځي دې برقو پسې هغې خندا کوي دې ته نه ګوري چې دا زما یاد او دا زما عزت دی او دې دروازو ته او دې غټو غټو کورونو ته ستا پسخېږي دونه غټ کور کنال او دوه کنال په یورپ کې د چا نشته او دې ستا دې زندګۍ ته او دې جومات او دې مونځ ستا پسخېږي تیم و سر نیشتا که اغیی سایان هم دی صرف اتوار پر از چرک تزی باز پین لو منٹولا تا الحمدللہ سور دی راضی خودی تسجده لگه از مارونو دا دا نیک و عمالو برکات دی نو دا انشاءاللہ سا دیر برکات پاتی دی سو بایان با پی انشاءاللہ دا خلا زید در تا پا این دا جمعه که ذکر کم دو برا باویم چه رب العالمین فرمایی من عمل صالحا من ذکری رو انسا چه سلی دیو که خدا دا خوچه نیک عمل کئی ولنحيينه حياة طيبة خل جن بولا دوركم په دنیا کې آخرت کې به مجر ورکوم نو که موږ نیک عمل وکړو نیک عمل تعریف مې درته وکړو دنیا جن به مو خښتی آخر به مو خښتی آینده جمعه کې به ان شاء الله باقي خبرې درته وکړو. دی وی کور کې پریشانی ده الله تعالی دی پریشانی په خوشحالو باندې بدل کړي. دی وی چې څو دوستان دې دعا غوښتې ده زمونږ یو ملګری دی جبخاني نوم دې په خور نه راځي دے بی بیان دی دوست دے الار بیمار دے اللہ دے والا روخ صحت ور کی دی تم سا پریشانی دے اللہ دے پا خوشحالو بدلے کی او دا یو بل مرگر دے سر فراز تاکا اللہ دے والا روخ صحت ور کی ساتھ ایک فرمولا بتائے کسی چیز کا پیسے وغیرہ اس نیت سے استعمال کرنا کہ اگر اس کو پتہ بھی چل جائے تو وہ خود کچھ نہیں کہے گا جائز ہے دا بل چا پیسے با دا غد اجادت نہ بغیر خو بالکل نہیں استعمال ہے دا خو ما ندی تا پوست پتے که او اردو انگریزه کتاب هم پتیشی دا مسائل دا پارا پروانش تا کمیو گیر اخرائیل خو بشر جان ریر الوی گناه دا ما دا محکمی دیو چی گیر اخرائیل خپکی گی ما دینی مسائل دی بشر جان تا پوستو که گیرا خرائل دے دیر گناہونو مجموع دا یو خدا دا چی گیرا واجب دا چی دیو خرائلنو دا غی گناہ شو
دویم دادا چې دا ګیره سو خرینو همیشه خری نو په ګناه همیشه والیم شو بار بار دا ګناه کې ورزل خو دې نه کړ دریم دادی چې په ګناه پیسې مورکې د تخامه خا بیا په نی باندې خری او یا په پبلیک باندې خری ماشین باندې نو پیسې په ګناه ورکې سلورم په کې دادا چې تا تا دا خپل خریل مخ د ګیره په نسبت خخ کاری او ګیره د تخکل نخ کاری نو دامیو اغا حقیقی حتی کنه دی چه سالی پی کافر شی خو لکه بیام دان دولی او اغا بل ده تاسی بیدو لخکاری دل نو دا پکی بل گناه شوا دا چه تا پس مکو بس ما مسئله ده تا بایان کرو نو حاصل دا دی چه دا دیرو متعدد و گناهنو مجموعه دا خود دی طولو لا دا گیری دا پری خودلو پسی طریقه توفیق نصیب کیم دا یو مرگلی ست روزگاری منشت اللہ دی روزگار وکی یو تست چیلی رب العالمین دی پاقی کامیابی نصیبه کی بوکے اللہ تدا مونگا پریشانے پا خوشحالو پیدا کی اللہ مونگا دا نیک عمل توفیق را کی اللہ دا گناہونو نمساتے دا گناہ دا اسبابو نمساتے پروردگارا دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم طریقو باندی عمل نصیب کی اللہ دا غی دا جنڈی لاند مجنت تا داخل کی دا غی دا مبارک لاز دا حوز کوثر و بم نصیب کی پدی وطن کم شرعی محمدی نظام راولی خل عقیدہ اللہ زمونگ ستاسو دا اہل سنت والجماعت دا صحابہ و دا حضور پاک پا نقش قدم اگر زمونگ نصیب و گردو لے کے پروردگار تا زمونگ نرازی شے اللہ تا زمونگ نرازی شے زمونگ گناہونا معاف کے کبو دوستانو کی دعا گانی غوختی تیو لقبول کے تو پریشانی پریشانی پا خوشحالو بدلے کے تو کاروبار والی کاروبار کے برکت پیدا کے اللہ تا زمونگ دا حیاء و دا عزت و دا پردے جو نصیب کے او چه سوک و مردگان وفات شوی اللہ طول و مغفرت نصیب کی آخر وقتی بخلی دا کریمه نصیب کی لا الہ الا اللہ محمد رسول